أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. نمازي عزت منو قدر منو دا يو دير مختصر سورة مباركة دا او دغ مبارك دير فضائل راغلي دي. الله پاک دي وكي سيدي مغو تاسي بيغباني دي عمل كلو توفيق. الله پاک رت نصيب گرزوي. دما قدرمنو دا صورت سکل دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نرینه بچی پیدا سو نبی سید نبی علیہ الصلوۃ والسلام غ نرینه بچی وفات سو نبی کفارو دی تعنی په تور سره دی پیغور په تور سره یغول سید مخ حسب و نسب هر شی معلوم دی او دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام حسب نسب سکم د یدو خرشته نه سو پاتې یعنی نرینه اولاد نه د پاتې دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام څلور لورګانې و نرینه اولاد نه نبي الله رب العزت سكم النبي عليه الصلاة والسلام تيدي تسليل لبار الله رب العزت تو فرمال إن أعطيناك الكوثر. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بدي باني تغم جن كي غما بدي باني تفكر من كي غما سيدي ما زوي وفات سو ما سكم دا تات در كرة دا كوثر دي قدر منو بمخ براسي دي كوثر دير معناوي سوي دي أو فصلي لربك وانحر او الله جل جلاله تلمنز وکا او قربانی وکا الله رب العزت ان شانئک هو الابتر. الله رب العزت تو فرمای پتا کی سر دخمانان دی تا دی نیستو نابودی ندیم عزت منو دا سکوند په مفهوم کې سکوند ډیره پراخ معنا لري او په الفاظ کې ډیر مختصر سورته مبارکه ده. لا حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمای سداغا سکم دا ان اعطوناك الكوثر سکم دا پدی کی خیر کثیر مراد دا سی اللہ رب العزت سکم دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا اغو خیر کثیر ور کړه دا زکه سید نبی علیہ الصلوۃ والسلام سکم صورت اعلی او کردار اعلی او اطوار اعلی او عادات اعلی او خیالات اعلی او نظریات اعلی او اعتقادات اعلی او دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذات مبارک اعلی او دی نبی علیہ السلام خبر مبارک اعلی او عبادات نبی علیہ السلام اعلی او ریاضت نبی علیہ السلام اعلی او امانت نبی علیہ السلام اعلی او دیانت نبی علیہ السلام اعلی او شرافت نبی علیہ السلام اعلی او سخاوت نبی علیہ السلام اعلی او خطابت نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعلی او امانت نبی علیہ السلام اعلی او گفتار نبی علیہ السلام اعلی او رفتار نبی علیہ السلام اعلی او گفتگو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعلی او جستجو نبی علیہ السلام اعلی او عدالت نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعلی او کلام نبی علیہ السلام اعلی او مقام نبی علیہ السلام اعلی او نظام نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعلی او اخلاق نبی علیہ السلام اعلی او اوصاف نبی علیہ السلام اعلی او ذوق نبی علیہ السلام اعلی او شوق نبی علیہ السلام اعلی او خائست نبی علیہ السلام اعلی او کمال دی نبی علیہ السلام اعلی او جمال دی نبی علیہ السلام اعلی او خلوت دی نبی علیہ السلام اعلی او جلوت دی نبی علیہ السلام اعلی او تنہائی دی نبی علیہ السلام اعلی او محفل دی نبی علیہ السلام اعلی او نام دی نبی علیہ السلام اعلی او کار دی نبی علیہ السلام اعلی او مقام دی نبی علیہ السلام اعلی او اصحاب دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اعلی او حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے سی بدی صورت کی سی اللہ پاک فرمائے سی ان اعطیناک الکوثر ما سکم دتا خیر کثیر در کړه دا یعنی دا کوم صفاتونه سی ما تاسو ته ویلی دا ټول صفاتونه په جناب کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سکم ددا موجودو نزدک اللہ رب العزت فرمائے فصلی لربک وانحر وسکم دتا خپل رب لپاره یمنز وکا او د خپل رب لپاره قربانی وکا. درمنو فضائل خو یده صورت مبارکه ډیر راغلی وخت مختصر ده. له حضرت انس رضی الله تعالی عنہ روایت نه انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیه الصلوۃ والسلام او فرمایل چې د معراج په شپه باندې ذکر الله رب العزت ز اسمانو ته وخیزولم نماز کوم د ولید المشاهده میکړو د جنت خواته سکون د یو نهر وو هغه نهر سي بیدو نسیکم د دایې سې ز او جبرائیل سلام په غنیر باندې سې تیرې دلو سې غنیر ته مې وکتل نهر ته مې وکتل حفاته قباب اللؤلؤ المجوفة. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي سې د نهر دواړو خواو ته یو خایسته خایسته کوباوې لګېدلې وي خایسته خایسته خیمې لګېدلې وي. نو ما جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ته وویل ما هذا یا جبرائیل اے جبرائیل علیہ السلام دا څه شی دی؟ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام راته فرمل هذا هو الكوثر دا سکم دا حوض کوثر دا یا سکم دا د جنت نهر دا الذي اعطاك ربك دا هغه نهر دا چې تا یې تا رب تا ته در کړه دا. ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای دا حدیث دی بخاری شریف حدیث دا 232 نمبر حدیث دا
عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائے اسے مال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا دیدو غصورت دا دی اول آیات متعلق پختنا وکڑا سیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اعطوینا کل کوثر سی اللہ پاک ایسی ما تاتا کوثر درکڑا دل دین سمرادا نبی علیہ السلام را تاو فرمائل نهر اوتیہو نبیکم شاتی آہو علیہ در مجوف دا سی کم دا یا نهر دا دی جنت سیدی کوم د دغه دوالو خواو ته سکوم د دوالو طرفونو ته سکوم دا یو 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 قبادار غندې خیمی به لګیدلی او دغه الله رب العزت سکوم دا نبی ته ورکړای دا جلیل القدر صحابی حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمای سی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو ورځ موږ سره په مجلس کې ناستو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سکوم دا سر ټیټه چولو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سر مبارک راجکو ثم رفع راسه متبسما نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سر مبارک راجکو او تبسم وکو قدر منو تبسم یی خندا ته ویل کیږي سی په قحقاه سره نی او دومره وسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام غوونه مبارک ښکارس نو موږ له نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې پوښتنه وکړو زی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تبسم دا د دې کومې وجه نه وکړو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام راته وفرمایل سی وسی زله تاسو سره ناسم په ما باندې یو آیات کریمه دی نازل سو سی ان اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر سی الله رب العزت سی کوم دا خندا ما ته په دې باندې رااله سی الله رب العزت سی کوم دا ما ته سی کوم دا یو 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 عجیب باندې نعمت راکو صيغه حوز کوثر ویل کیږي هغه الله رب العزت سکوم دا صورت په ما باندې دا وز لتا سره په مجلس کې ناس منر دی وجه نما تبسم وکو یعنی ما که زرمونو دا عزت او دا اکرام سکوم دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نفس بذاته هد نه دا قدرمنو دا حوز کوثر دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام احادیث مبارک راضی سی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو امام قرطبی رحمت الله علیه لکی و ان علی ارکان الاربعه خلفاء الاربعه رضوان الله تعالی علیهم اجمعین نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل سیدی دی حوض کوثر په څلور طرفو باندې په څلور سره کنجو باندې با سکم د خلفاء اربعه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی علیہ السلام فرمائی سی دی جنت دی حوض کوثر پا چلور طرفو باندی با ولاری و انا من ابغض واحد منهم لم یسقیه الاخر نبی علیہ السلام فرمائی سی چاپ دوغو چلورو صحابو کی لکم یو سر دی چا بغضو لکم یو سر دی چا عنادو لکه دی ما عزت منو نن مگو تا استخکار مخیط دا زین خلق نعوذ بالله من ذلك حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا سیکم دا د چیش خطاب کوي حضرت عمر رضی اللہ عنہ ته کنځاوي کوي نعوذ بالله من ذلك حضرت عمر رضی اللہ عنہ په باره کې پچ خبرې کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا انسان به حوض کوثر ته نږدې نسی دا انسان به حوض کوثر ته نږدې را نسی د دې ما عزتمنو نبی علیہ السلام فرمایي چې د حوض کوثر په څلور سره طرفو باندې به دا څلور صحابه ولاړ ندی ما قدرمنو دا دی موږ تاسو لپاره سکون دا یو اعزاز دا یو اکرام دا چې الله رب العزت په سکون دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په لاس مبارک باندې جنتیانو ته د حوض کوثر اوبو ورکول کیږي ما قدرمنو دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په احادیثو کې سکون دا په کثرت سره دا خبر راغلی دا چې حوض کوثر ته به الله رب العزت سکون دا دوه قسمه خلق نور پرې دي دوه قسمه خلق به ما عزتمنو اصل کې موضوع دی من نن دی موږ دا نن دی موږ مقصد له دې صورت را خستو نه دا و نن دی موږ دا خبره کول سکون د لوی کوشای نن دی موږ په دې موضوع باندې و چې دا د صورت کوثر په باره کې سکون دا دوه قسمه خلق به الله رب العزت سکون دا حوض کوثر ته نور پرېږدي دوه قسمه خلق باندې الته ورتک سکون دا حرام ده یو به نبی علیہ السلام فرمایل چې الله رب العزت سکون دا خپل باندې خطاب کړی انه من یشرک بالله فقد حرم الله عليه الجنه په سوره مائده کې الله رب العزت سکون دا فرمایي انه من یشرک بالله فقد حرم الله عليه الجنه الله رب العزت فرمایي چې شان دادا چې چا الله رب العزت سره شرک جوړ کو الله رب العزت سره شریک ونیول فقد حرم الله عليه الجنه الله رب العزت سکون دا پتی انسان باندې جنت حرام کړی دا نو په کوم انسان باندې سي جنت حرام سو په انسان باندې حوض کوثر حرام سو په کوم انسان باندې سي جنت تک حرام سو په انسان باندې حوض کوثر ته نزدې کېدل حرام سو و ماواه النار الله رب العزت فرمای و ماواه النار یذو خلق ورتک سکون دا اور ته دی و ما للظالمین من انصار الله رب العزت فرمای
سيدي ظالمانو لپاره دي کفارو لپاره دي مشرکینو لپاره سکون د کوم مددگار به نه دا دې مزدمن یو هغه قسم خلق سو چې چا په دې دنیا کې الله رب العزت سره شرک کړی شرک خفی کړی شرک جلی کړی په دې هر موضوع کې یو شرک کړی دا انسان الله رب العزت سکون د حوض کوثر ته نور دی. دوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای من احدث في امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. دوم قسم سکون دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای سی بدعتی انسان بس سکون دا حوض کوثر ته نور سی بدعتی قدر منو تاسو ته بهتره معلومات سی بدعتی انسان اغتای سی په دین کې یو نوع کار شروع کوي څومره خرافات څومره سکون دا اسرافات سی دا نن سی موږ تاسو په خپل معاشره کې ګورو او دی موږ تاسو سترګو مخې ته تیریږي څوک سکون دا کوم نوم ورته ورکوي څوک چې کوم نوم ورته ورکوي دا ټول دما عزتمنو هغه کار چې هغه په قرآن او په حدیث کې نه وي له نبی علیه الصلوۃ والسلام چې ثبوت نه وي راغلی او په هغې باندې یو انسان عمل کوي په هغې باندې یو انسان چلیږي د دما عزتمنو دا انسان چې کوم ده بدعتي ده او بدعتي انسان باندې هم الله ربالعزت چې کوم ده حوض کوثر حرام کړی ده. حوض کوثر ته ورتګ چې کوم ده دی به رد دي دا انسان به چې کوم ده الله رب العزت کوم د حوض کوثر ته نور پریدي ولې زه د په دین کې یو نوی کار شروع کړی نیمه قدرمنو نن ځان ډیر دینداره ډیر تقواداره ځان ډیر بزر بزر کوي خو چې کوم د په دین کې د بدعاتو اختلاع یې کړې ده په دین کې چې کوم بدعات کارونه دي هغه شروع کړي دي ځکه سي الله رب العزت خپل او فرمایل اليوم اكملت لكم دينكم واتممت بحجه الوداع كي الله رب العزت سكم دا نبي عليه الصلاه والسلام ته خطاب ونکو اليوم اكملت لكم دينكم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم نن سكم دا دين كامل دا په دين کې نن سكم دا لنن نورست کوم کمی بشي نه ده پاتې ا کمی بشي سكم دا موږ ته ستنه ده پرې کې سي وس سكم دا په یو وخت کې دا کارونه نو دي نبي عليه السلام په وخت کې وس دا کارونه شروع سي ایمه زه تمنه لار دیر وګت بحثه ځینې خلک به دې ته ګوته نیسی چې دا هم بدعت ده د قران کریم سکون ده د حضرت عثمان رضی الله عنه په وخت کې سکون ده راجم سوه د نبی علیه الصلاه والسلام په وخت کې سکون ده داسې د صحیفه په شکل کې نه وو داسې د کتاب په شکل کې نه وو یا سکون ده دا د جماعت محراب سی ایمه زمانه دا ډیر وګت بحث ده خدا تر دې پورې تم وز دې چیر دې ماو دې ته حسیت او چیر دې صحابه وو حسیت چیر دې ماو دې ته تقوا چیر دې صحابه وو تقوا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.